دا د افغانستان د بل بل ولایتونو راغون شوي پهلوانان دي. دوی هره اونۍ یا هره هفته د کابل په دې میدان کې سیالي کوي. په دې مقابلو کې د جوډو او پهلوانۍ دواړو کرتبونه استعمالیږي. د دې مقابلو د کتنې لپاره تماشبین ګیر چاپیره په یوه دایره کې ناست وي او د خپلې خوښې د پهلوان په حق کې نارې وهي. محمد د افغانستان د شمالي ولایت سمنګان نه مقابلې ته راغلی دی او وایي که پهلوان تیار وي نو دوه درې مقابلې په ورځ کې کولی شي. قانوني کې ما شکست نه میرا. نن ما د تاویدلو ټکنیک د استعمال سره خپل حریف ته ماتې ورکړه. محمد وای مقامی شوکین کسان د دې مقابلو انتظام کوي. په دې کې د اسلامي امارت یا د بل چا رول نشته. منتظمین د مقابلې لپاره د دوه کسانو انتخاب د وزن او د دوی د وړاندې ګټو په اساس کوي. هم د سمنګان ولایت یو بل یوش کلنه پهلوان حکمت وای د لسو کالو راهسې پهلواني کوي او یو څو میاشتې وړاندې کابل ته ورغلی دی. دی وای کابل ته د تللو وړاندې د په بیلابیلو ولایتونو او ولسوالو کې مقابلې کړي دي. مقابلې ته راغلي زیاتره کسان د نورو ولایتونو نه دي، لکه د جوزجان، فاریاب، اندخویي، سمنګان یا کندوز، او دوی د دې مقابلو انتظام کوي. دلته به تاسو ته د اسلامي امارت یو طالب هم په نظر نه ښکاري. ایف پی خبری اداره په خپل رپورټ کې لیکي چې د افغانستان په شمالي ولایتونو کې خلک د جوړو او پهلوانۍ مقابلې خوښوي او په قومي کچه د سیالو وړاندې دوی د کلو، ولسوالو او د ولایتونو په کچه په مقابلو کې برخه اخلي. خبري اداره لیکي طالبانو په جواره پابندي لګولې ده، خو اکثره لیدل کېږي د مقابلې وروسته تماشبین یو بل ته پیسې ورکوي. ارباب محمود علي، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن.